راځي تاسو ته موږ د جماعت یو څو جلک د بازار هغه تاسو وګورئ چې د جماعت له خل څه چولې یو څو بل څه اخلي نو هغه تاسو وګورئ هغه نظاره د بازار تاسو وګورئ ان شاء الله تاسو ډېر خوښ شي راځي چې تاسو موږ سره انا نن دې سورو جی نیولې نن خو الله نه خمه ضرور نه هم نيسي شکر الحمد بازار کې زه بس نيزه ها په دې سره ښه ښکاری ها زبردست میاشته را سره غوونو میاشته او انسان چې څومره ګناګاری دې میاشت کې ته خپل ځان وګخي چې دې میاشت نه موته نو بس هغه بیا سره د سړی بچي صفه خبره ټیک ته ده صفه خبره او دا پکوري دي دا پکوري دي دا د ورځې ما دې لپاره ته تیار کړی دي مرچکی پکې واه کبان راوړل کبان پکې دي چرګان پکې دي او ورا شاټینګ په کیری دا کبان دا مرچکو ولا د کوړې په کې لګرا وره دا کا ماشا الله روزه کې دا مزه ها دا چغلاینی دا مستو چغلاین یو ډیر شماله ماشا خسته خسته بکرانی درو جماعت لپاره حل اوري نار مالکی د چورو دکان مالکی ما څنګه اج هي خیر بهران دوستانو سلامونه خپل ملک ته دي دوی کی زرب دي او یو مالکی دوه فنا سلامونه همت ملنګ دوه فنا سلام قربانی خرچے چکنے مکڑے چکنے بارہ چالان چکڑی عمر دکان بھی روجہ کیوں ہو رہا شہزادہ بڑا شہزادہ هغه ته خبر کیږي روجي خو دا وله اچار راګر کړه پولیس ته وې پولیس سره جوړه خو ایز سیف دې سیف نه وې ها روجا خو دا سه ویزه بیمار مې وا غوته مو والا یا د ظالم بچی دا زګي غوته و ساتلې وې دې سمسه سو ورکه دې سمسه سو ورکه هغه کیمرا دا د شپ قدر بازار دی او چوله فروش دی مسافر کیلی ڈیر گرانے خرچ ہے پسوری کیلی دس دو نا گرانی دو سو روپئے مانے والا ڈیر شیخ گرانی ایک سو پچاس اور دو سو جی
داد بازار او ماحول تاسو موږ خلق او روټۍ پخېږي روزه داری دا روزه داری دا هغه پکې ناس ته هله کر اوچا کې څو روټۍ خرڅې ته خرڅې ما حامی لپاره او هغه ناس ته بډاګار بس بډاګار خبر په دوه ویډیو بس ته او تاسو ډیر مننه دا 500 غوته چپنی را غونډې دا ور صفیا کې لړم دي نه 500 صفیا کې لړم راځي واه سرګ مو راوي دا بس دوه ویډیو بس ته اسلام علیکم